الذي أسبغ على عباده نعمه وأرسل إليهم رسله وأنزل عليهم كتبه يدعوهم إلى جواره في دار السلام. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا. فسبحان من أفاض على خلقه النعمة وكتب على نفسه الرحمة وأنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، ورفع لمن ائتم به وآمن بمتشابهه في مراقي السعادة درجا، ووضع قهره على من أعرض عنه وابتغى الهدى من غيره فجعله في دركات الجحيم متولجا. فإنه الذكر الحكيم والنبأ العظيم والصراط المستقيم وحبل الله المتين المديد بينه وبين عباده، وعهده الذي من استمسك به فاز ورجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا مثيل له ولا شبيه له، شهادة من أصبح قلبه بالإيمان بالله وأسمائه وصفاته مبتهجا. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، خيرته من أمته وأمينه على وحيه وسفيره بينه وبين عباده، أرسله رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى به إلى أقوم الطرق وأوضح السبل، وبصر به من العمي وأرشد به من الغي. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد الله حتى أتاه اليقين، وجزاه الله من أمته أفضل الجزاء، وصلى عليه صلاة تملأ أقطار الأرض والسماء، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أيها الناس، وحدوا الله، فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات. عليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. عليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك، وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونستنصره، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين، بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، رضي الله تعالى عنهم وعن جميع الصحابة والتابعين والسلف الصالحين والأئمة المجتهدين. الله الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعد غرضا، من أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إله العالمين لطول أمة دغه میاشتې دا ټولې روزې خبرې وګرځوه یا الله، د ټول امت د دغه میاشتې یا الله تراویح خبرې وګرځوه یا الله په تراویح کې کوم ختم قرآن شوی ده یا الله چې په هر ځای کې شوی ده یا الله قبول وګرځوي. یا اله العالمین په دغه رمضان شریف کې چې کوم خلکو یا الله تلاوتونه کړي دي، قرآن ختمونه کړي دي، یا الله د ټولو تلاوتونه او ذکرونه قبول وګرځوي. یا الله په دغه رمضان کې چې کوم خلکو اعتکاف کړی ده یا الله هغه اعتکافونه قبول وګرځوي. یا الله اعتکاف په دوران باندې چې کومې دعاګانې او زړاګانې تا ته شوي یا رب العالمین هغه ټوله قبول وګرځوي. اله العالمین اله العالمین تا رحمت ته ناست یو، تا وعده ده اله العالمین چې په دغه ورځ باندې چې کوم خلک عید لمانځه ته ووځي او بیا کورو ته رواني دا بخښلي رواني یا الله ته موږ له خلکو نه وګرځوي چې موږ کورو ته واپس ځو او له ګناهونو پاک روان یو. یا الله تا رحمت تقاضا ده. موږ انسانان یا الله موږ به ګناهونه کېږي، موږ به سوي وي یا الله خو به شرمنده یو. تا یا اله العالمین د بندګۍ حق موږ نه ادا کړی او نه ادا کېدی شي. انبیاو دغه اعتراف کړی ده چې یا الله موږ تا د بندګۍ حق نه که ادا بیا موږ خو الله ډېر تېرې زمانې ګناهګار مسلمانانو اله العالمین خو چې د نبي علیه الصلاة والسلام په امت کې یو دین نسبت بل نسته، دین د فخر خبره بل نسته. یا اله العالمین په امت کې یا الله موږ ټول وبخښه، موږ ته عفو وکړه، درګذر وکړه یا الله د بدنه مې اله العالمین عفو درګذر وکړه، محو کړه اله العالمین. ته خو قادر یې، ته خو شهنشاه یې، تا نه څوک پوښتنه کوي اله العالمین. او یا الله تا خزانو کې چې کمای هم نه راځي یا رب العالمین موږ ګناه تا ته ضرر هم څه رسولی. اله العالمین موږ معاف کړه او عفو درګذر وکړه او دا د عید خوشیګانې یا الله ټول امت ته نصیب کړه. یا الله څوره امت ناسته چې هغه مظلومه دي، هغه بې کوره دي، هغه دربدره دي، اله العالمین ته یې مل سي او یا الله ته یې مل سي. یا الله له زړونو خدای پاک خلاص کړي. یا اله العالمین له لوړې له تندې نه اله العالمین آزاد کړي. یا الله له بې حیایۍ او فحاشۍ نه مو آزاد کړي، بد اخلاقیو نه مو یا الله وساتئ او یا الله درانه اخلاق نصیب کړي. د نبی علیه الصلاة والسلام سنتو تابعداري نصیب کړي. اله العالمین په موږ ټولو باندې فضل او کرم وکړي. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين.